أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, I'm تاسو ټیچر انجینیر کلیم الله ډایریکټر برایټ فیوچر انسټیټیوټ بڑخیله ملکند نه حاضرم تاسو سره د لیکچر نمبر 8 کم چې د ام اس افیس مونږه د چپټر نمبر 2 آغاز کړو. په چپټر نمبر 2 کې مونږه لاست لیکچر اغسته وو د ټیکس هایلایټر پوری او د فونټ کلر پوری مونږه پاغه باندې تفصیلی خبر کړی وو. اوس په دې لیکچر نمبر 8 کې به مونږه چې کوم کمانډز وایو نو به زیات په پیراګراف کې مونږ خبره کوو، په سټایلز کې به کوو او په ایډیټینګ کې به کوو. دا درې دغه چې کوم دی مین کیټیګریز پیراګرافز، سټایلز او ایډیټینګ، دا درې وړ به ان شاء الله په دې لیکچر کې د کور کېدو کوشش کوو. نو اوس راځو او په پیراګراف کې چې کوم زموږ سره اولنی کمانډ دی هغه بولټس اینڈ نمبرینګ دی، په دې باندې بسم الله کوو او دې نه آغاز کوو. دې کې په پیراګراف کې زموږ سره دننه چې کوم کمانډز دي نو هغه دی بولټس او بل دی نمبرینګ. دا ځانه کمانډز دي. بولټس چې دی نو هغه دا کار کوي چې د هر یو لیکلو مخې ته نښې راولي. دا اوس فار ایگزامپل ما دلته څه لیکل وکړله، برایټ فیوچر انسټیټیوټ بڑخیله ملکند. اوس دویمه چې د دې څلور واړو 15 لاین دي، 6 لاین دي، هر څومره چې دي، خو د دې سلیکټډ لیکلو مخې ته دي داسې سیمبلز راشي. اوس په دې کې دا مختلف سیمبلز دي، دا تاسو کتی شئ ون بای ون. زه چې کوم باندې کلیک کوم هغه سیمبل له دې مخې ته راځي. فار ایگزامپل آی لایک دیس ټایپ آف سیمبل، نو ما دا سلیکټ کړله. اوس د یاد ساتئ چې کله انټر وهمه او لیکل کوم نو دا سیمبل به اوسه په خپل باندې ون بای ون انکریز کیږي، آټو انکریمنټ کیږي به. خو که زه دا اوس ختمول غواړم نو ډبل انټر به پریس کړم نو دا به ختم شي. په دې کې دا لاجیک شته چې دا به مونږ چې کله کنټینیوس انټر وهو نو دا به راځي، خو چې کله مونږ ډبل انټر پریس کو نو دا به نو ورسره ختم شي او بیا به زموږ سره دا بولټس نه راځي. یو خبره مونږ دا وکړله، دا مونږ بولټس کمانډ وکړو. اوس په دې کې نمبرینګ کمانډ چې دی نو هغه څه کار کوي. مونږ فار ایگزامپل څه لیکل وکړله، ما ولیکو حماد، نوید، جمال، وسیم، حیدر، بڑخیله، ملاکند. دا لیکل ما وکړله، سلیکټډ مې کړه او دې اگینسټ د دې مخې ته زه نمبر ورکول غواړم. نمبر تاسو سره بیا 1 ډاټ سره هم شته، 1 بریکټ سره هم شته، رومن، ای بی سی، سمال ای بی سی، دا ټول تاسو سره مختلف ټایپس زموږ سره د فارمیټس موجود دي. زموږ چې کم خوښي هغه موږ په دې کې دلته انسرټ کولی شو. فار ایگزامپل زه یم چې ما سره داسې 1 2 3 راشي، نو دا بریکټ والا 1 2 3 چې دی دا به اوس راځي او دا چې کله موږ انټر پریس کوو نو دا به اوس په خپله 1 بای 1 سیوا کیږي. او چې کله ختمو هغه زړه خبر دا ډبل انټر به پریس کو نو زموږ سره به دا نمبرینګ چې دی دا به سټاپ شي. دریم نمبر کمانډ په دې کې ملټي لیول لیست دی، دا زموږ سره په ریفرنس کې راځي، نو هلته به دا موږ بیا په تفصیل سره وایو. په ننني کمانډ کې دریم نمبر کمانډ یو موږ وکړو بولټ، بل موږ نمبر، او په دې کې نیکسٹ کمانډ دی یو د ډیکریز انډنټ او بل دی انکریز انډنټ. زه به د ډیکریز انډنټ نه مخکې انکریز انډنټ کمانډ وکړم. انکریز انډنټ، د انکریز انډنټ کمانډ کار دا دی چې دې څه لیکل دي، فار ایگزامپل ما ولیکو احسن، او زه غواړم چې دا لیکل د لیفټ نه رایټ طرف ته لاړ شي. دې لپاره چې موږ کوم کمانډ استعمالو دیټ از نون ایز انکریز انډنټ. خو دا به هم یاد ساتئ چې د دې دا جمپینګ چې دی دا په سپیسیفیک پورشن باندې کیږي یا په سپیسیفیک ډسټنس باندې دا کیږي. لکه اوس فار ایگزامپل دا په 2.5 باندې دلته ولاړ دی، که زه بیا انکریز کړم دا 3 ته راغی، چې کله بیا انکریز کړم 3.5 4 4.5 5 5.5 6 په دې طریقه باندې وځي. ډیکریز انډنټ الټا کار کوي، دی دا رایټ نه لیفټ طرف ته راولي. انکریز انډنټ د لیفټ نه رایټ ته بوځي او ډیکریز انډنټ چې کوم دی هغه د رایټ نه لیفټ ته راولي، دا الټا کار کوي. نو مونږه دوه کمانډ وکړله، یو انکریز انډنټ شو او بل شو ډیکریز انډنټ. نو انکریز انډنټ
چې د text move the text from left to right او دې څه کوي they move the text from right to left دې دا کار کوي the increase indent shortcut کې شته which is control plus m control او m چې مونږ کله پریس کو دا به انکریز کوي لکه control او m زه پریس کوم دلته control او m دا نوې پیج ته زه رالم دلته ما لیکلي کړله دې مخته ودرېدم control plus m move command په دې کې کار نه کوي anyhow well practice it او دا چې دلته مونږ کلیک کو دا په دې طریقه باندې موومنټ کوي دا increase indent او decrease indent हो next command دا زموږ سره دی sort پنځم نمبر command چې دی هغه دی sort mean order ترتیب دینا او تاسو په پته را چې ترتیب چې دی هغه زموږ سره دوه قسمه دی یو ته ویل کېږي descending order او بل ته وایي descending order مونږه څه نمبرز ورکړله او غواړو چې یاره دا په یو خاص ترتیب باندې ولیکلی شي دا نمبرز ما ور انټر کړله دا اوس ډس آرډر فارم کې دي که موږ دا په آرډر فارم کې لیکل غواړو نو دا به سلیکټ کو سارټ کمانډ ته به راشو په سارټ کې اوس دا په خپل باندې نمبر ټایپ کې سره راغستی نمبر چونکې نمبر موږ انټر کړی دا په خپل نمبر راواغستله زه غواړم دا په اسینډینګ آرډر کې کا نو اسینډینګ آرډر کې دا د 1 نه شروع شو 50 54 66 او دلته راغی د 90 پورې دیٹ از نون ایز اسینډینګ آرډر که زه اوس دا ډسینډینګ آرډر ته اړول غواړم دلته به دا کلیک کړم ډسینډینګ آرډر د 90 نه شروع شو او 1 طرف ته راغی نو دیٹ از نون ایز ډسینډینګ آرډر نو د سارټ کمانډ کار دا شو چې د نمبراتو له ترتیب ورکوي هغه په اسینډینګ آرډر او په ډسینډینګ آرډر کې هغه ارینج کوي دا پنځم نمبر کمانډ اوس موږ په دې کې شپږم نمبر کمانډ هغه د دس ته ویل کېږي شو آر هاید شو آر هاید شو آر هاید دا داسې څه امپورټنټ کمانډ نه دی خو دې کې صرف دا کار کېږي چې دا ټیکسټ چې دی د ټیکسټ په اینډ کې موږ ته پیراګراف ساین راولي which intimate that this line ends here because for example تاسو وایئ چې په دې باندې خو لیکل کېږي دلته خو که for example ما ولیکو دلته اسد نو اسد نه بعد اوس زه نور لیکل نه کوم کم از کم دغه خو اخیره اینډینګ پوزیشن شو که نه نو دې کې دا موږ ته اینډینګ پوزیشن شو کوي یو پرې کلیک کېدو سره دا راشي او بله پرې کلیک کېدو سره دا چې کوم دی آپ شي یو پیره دا اپیر شو بله پرې موږ کلیک کو دا بیا ډس اپیر شو دیٹ از نون ایز دې کمانډ ته ویل کېږي شو آر هاید نو د سره زمونږه په دې لیکچر کې دا 6 کمانډ چې دي دا مونږه کور کړله یو پیره زه بیا تاسو مخې ته اړوم یو کمانډ مونږ وکړو بولټس کوم مونږه دا ووایي چې د هر یو لیکلو مخې ته دا نښې راولي نمبرینګ مونږ ووایي چې په نمبرینګ کې دا کار کېږي د هر لیکل مخې ته هغه نمبرز راولي بیا انکریز اینډنټ کمانډ مونږ وکړو چې هغه ټیکسټ چې دی سلیکټډ ټیکسټ د لیفټ نه رایټ ته موو کوي او ډیکریز اینډنټ د هغې الټه کار کوي هغه د رایټ نه لیفټ طرف ته راولي او پنځم نمبر کمانډ مونږ وکړو سارټ مونږ ووایو چې په دې کې دې په ذریعه باندې دې کمانډ په ذریعه باندې مختلف نمبراتو ته آرډر میلاویږي هغه آرډر بیا دوه قسمه دي یو ته اسینډینګ آرډر وایي بل ته ډسینډینګ آرډر وایي هغه تاسو دلته وکتل چې مونږ نمبر چې دی په اسینډینګ او ډسینډینګ آرډر کې ارینج کړه او شپږم نمبر کمانډ چې دی په لیکچر نمبر 8 کې هغه مونږ وکړو which is known as show or hide هغه څه کوي هغه د هر لیکلو اخره ته دا پیراګراف ساین راولي چې دا خبره موږ ته شو کوي چې دا لاین په دې ځای باندې ختم شو
امید لرم چې تاسو په دې لیکچر کې پریکټیکلی دا کمانډز دي دا ښه پریکټس کړي ډېر سم تیز زده کړي. اوس ورکوي اجازه خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم د الله په امان.